زندباد. مقدره راکنه د وروره ستار ولایت ماسه مجاهدین چې د شهري دي امنيت نیولای او ځانګړي اشاره سره روان دي اشاره نار په تاسو ماشاءالله زندباد زندباد الله اكبر ما شاء الله مش عليه زهر وش تاتو مقبلة ولده ما شاء الله دمره خوشاله دي تبي خير الحمد لله الله اكبر زندباد مجاهدين زندباد مجاهدين زندباد يا ما انت بس اروار يا دقيقه قلت مجاهدين يا شنو جنگ ده جنگ ده واجه جنگ ده مشوای دی زندباد جورتي ترتا خيرتي تكا يا روح واحد مشاكل